زما استاسو مسله تشپدې نه حل کېږي چې زه یو بل کس ته وزیر اعلی شو. دا زموږ د مسلې حل نه دی. زموږ مسله بل څه ده. او څو پورې چې هغه مسلې نه حل شوې نو که هر څوک وزیر اعلی شي نو د هغه د کورسۍ او د هغه د حکومت به د هغه ذات ته خو فایده وي، خو د وطن ته او د خاورې ته او د قام ته به د هغې څه فایده نه رسي. ټول د اول خبره کوم او بیا چې په دې خاورې ولاړ زه دا خبره ونکړم نو چېرته به یې کوم چې زما نن ضرورت دا نه دی چې حیدر د وزیر اعلی شي. زما دا ضرورت دی چې هر یو حکومت راځي او هر څوک وزیر اعلی راځي، خو چې زما په دې وطن زما په دې خاوره امن وي، استحکام وي، د پښتون وینه پرې نه تویېږي، بې ګناه پښتون نه قتل کېږي، یو پردی جنګ په معنی مسلط کېږي، چې په یو پرامنه ماحول کې پښتانه ترقي وکړي، د ودانۍ او د ترقۍ په لار خپل منزل ته ورسي. دغه زما بنیادي مقصد دی. ذات زما مقصد نه دی، په دې وطن کې امن زما مقصد دی. زه د امن خبره ولې کوم؟ د دې نه مخکې هدایت الدین صاحب زموږ په وخت کې چې څه ډېر خدمت شوی و هغه منصوبې ستاسو مخکې بیان کړې. د هغې نه مخکې سټیټ سیکرټري صاحب مطالبې کېښودلې. اول خو یو وضاحت کوم چې د نن نه 12-14 کاله مخکې چې د کومو منصوبو منظوري ما ورکړې وه یا زه به دلته راتلم یا پېښور کې د هغې منظوري ما ورکړې وه، هغه وخت خبره د کروړونو وه. اوس زما د کام مسلې مشکلات ضرورتونه اوس په کروړونو دا مسلې نه حل کېږي. اوس په هره ضلع کې د اربونو منصوبې شروع کول غواړي نو هلته به زما مسله حل کېږي. هغه وخت موږ ټول ما نه زیات تاسو موږ به هغه وخت خدمت کوو که موږ به هغه وخت هغه اور ورکوو چې دا کوم اور زموږ په وطن بلېږه. موږ به هغه وخت فنډونه سیوا کول او که نه موږ به د هغې جنګ سهل وخته چې کوم پردی جنګ په موږ مسلط شو. ما به یا د دې صوبې د ترقۍ غم کو، د دې صوبې د ودانۍ غم به مې کو، او یا به مې د هغې ظالمانو مخنیوي او مقابله کوله چې د کوم ظالمانو له لاسه زما په وطن اور بلېږه. په یو وخت موږ دواړه کار کوي. موږ د خپل وطن او د کور د ابادۍ او د ودانۍ کوشش هم کړی، او چې کومو خلکو او کومو قوتونو زما دا کور والو تاسو او ما په شریکه د هغه خلکو مخنیوي هم کړی او موږ یې مقابلې هم کړي دي. که دا بل جنګ راته نه وی او خبره تش د ترقۍ او د ودانۍ او د ابادۍ وي نو بیا به نن زما صوبه داسې نه وه چې دا څنګه تاسو ته ښکاري. او یا که 9 کاله پکې منځ کې ضایع شوې نه وي چې دا کوم ضایع شو 9 کاله ضایع شو. مهرباني وکړه خلک وي ټول یې ګیره په یو ښکری کې نه اچوي که نه، نو مهرباني وکړه او ټول سیاسي یې ګیره غونډې کړې په یو ښکری کې واچولې او هغه ښکری د عمران خان په سر کېښودله او د مهربانۍ هغه دا څېره ورکړه. د هغې خو خیال دا و چې دې نه به څه جوړ شي، چرګوټي به راځي، چرګان به راځي، بانګیان به راځي. هغې ته دا پته نه وه چې دا ښکری مې داسې سړي په سر کېښودله چې دې به سره د ښکری کېښته کړي. نو پاشا صاحب، ظهیرالاسلام صاحب او فیض حمید صاحب دوی چې څه وکړل او څه یې کولی شو دا یې د دغه یو سړي د اقتدار لپاره وکړل. او بیا د الله د انصاف کولو خو مختلفې طریقې دي، نو د هغې رب انصاف ته وګورئ. یعنې فیض حمید او پاشا صاحب او ظهیرالاسلام دی په عمران خان واورېدل او عمران په چا واورېد؟ عمران په پرویز خټک او په محمود خان واورېد. ټول ښه ایمانداري وکړه. یو د جیب نه د کاغذ یو ټوکړه راښکله او قوم ته یې وښوله چې سازش وشو. په نورو باندې د غلا الزامونه لګول چې دا غله دي کرپشن کړی دی او په خپله ترې ګړۍ هم پاتې نه شوه. او 9 کاله چې چا ته دا صوبه ورکړه نو د هغې کارکردګي څه وه؟ د هغې کارکردګي درته زه نه وایم، ما ورځناخار کې دا خبره کړې وه. اویا کاله کې د دې صوبې 2013 پورې ټوټل قرضه څه اویا کاله کې دا څه کم 100 اربه روپۍ وه. 9 کاله چې پښتونخوا کې دې حکومت وکړ د پښتونخوا قرضه نن 1000 اربو روپو ته ورسېده. پښتنو تاسو 2013 پورې 1947
قرضو خبر نه کوم زه د دې صوبې د قرضې خبره کوم قرضې سیوا شوې آمدن کم شو د بجلی منافع نن پورا برخه دې صوبې ته نه ملاوي د ګیس د آمدن پورا برخه دې صوبې ته نه ملاوي نن دلته مطالبه وشوه چې کومې علاقې د ګیس نه محرومه دي هغه علاقو ته د ګیس ورکړي شي خو اول دا تاسو کول غواړم چې په پاکستان کې آئین یو دی او که نه موږ پښتنو له یو آئین جوړ کړی دی او د نور پاکستان له بل آئین جوړ کړی دی آئین خو یو دی پرون نگران وزیر بیان ورکړی دی چې موږ د ګیس سرپاسه په 3000 روپۍ باندې موږ ته فریوزي یونټ نو موږ دا خلکو ته په 1100 روپۍ یونټ څنګه ورکړو هغه وفاقي وزیر صاحب ته زه دا ویل غواړم چې وزیر صاحب دا حساب کتاب که ته پنجاب سره کوې نو بلکل ورسره وکړه ځکه چې هلته بدقسمتۍ نه د هغې خپل ګیس نه پیدا کېږي او ته به مجبورن د هغې لپاره دا ګیس راوړې یا د قطر نه یا د تاجکستان نه یا د ازبکستان نه او دې کې هېڅ شک نشته چې هغه ګیس په تا ته ګران پرېوځي نو چې ته یې ګران راوړې نو ته به یې ګران ورکې خو زما پوښتنو سره دا خبره ځکه نشي کولی چې ما د شکر الحمدلله په خپله پښتونخوا کې په خپله خاوره پروردګار خپل ګیس راکړی هغه ګیس د 1100 روپو نن په کم یونټ باندې ماته ملاوېږي چې بل چا له په هر ریټ ورکوه پښتنو له به په هغه ریټ ورکوي چې په کوم ریټ باندې په دې خاوره باندې زموږ د ګیس پیدا کېږي دا څه خبره شوه آئین دا وایي چې په کومه صوبه کې ګیس پیدا کېږي لومړنی حق دی د هغې صوبې دی اول به د هغې صوبې ضرورت پوره کېږي او چې کوم د هغې صوبې نه بیا سیوا کېږي او بیا نورو علاقو ته ملاوي دا خو دې ماته څوک ووایي چې د پاکستان په آئین کې دا نشته دی نو زه به د دې مطالبې نه دستبرداره شم خو چې د پاکستان په آئین کې شته نو بیا دا دوه درې خبرې ډېرې ضروري دي یو دا چې هغه ګیس چې د بار نه راځي او په ګران قیمت راځي موږ ته به هغه قیمت نه حسابېږي دویمه خبره ده چې په ملک کې به د ګیس کمي وي خو په پښتونخوا کې د ګیس کمي نشته دی اول به پرې د پښتونخوا ضرورت پوره کېږي او د هغې نه پس ټول پاکستان زموږ وطن دی چې چرته یې ورکېږي زموږ پسې اعتراض نشته او درېیمه خبره ده چې د ګیس کوم زما استعمالیږي په نور پاکستان کې چې کوم آئین ما له برخه مقرر کړې ده پښتونخوا له برخه مقرر کړې ده هغه برخه به پښتونخوا ته ملاوېږي هغه برخه به پښتنو ته ملاوېږي چې موږ په پښتونخوا کې سړکونه جوړ کړو موږ په پښتونخوا کې سکولونه جوړ کړو موږ کالجونه جوړ کړو موږ یونیورسټۍ جوړې کړو موږ ډیمونه جوړې کړو موږ دا صوبه د ودانیو د ترقۍ په لار باندې روانه بیا راځم متعلق خبرې ده بجلي ما نن یو ورور دلته دا کاغذ راکړه دا ګورې د عمران خان دا کاغذ په شان دی ښه په دې کې لیکل شته او دا د دې باره کې دی چې دلته کوټو هایدرو پاور زونم هایدرو پاور او یو څو نورې منصوبې دا خبره زما ډېر په غور ووایي حاجي صاحب د هغه کمپنۍ خبره وختي خپل تقریر کې وکړه حاجي صاحب لوبه دا روانه ده چې کمپنۍ دي په خساره کې او د بجلی کمپنۍ زما د پښتنو په وجه په خساره کې نه دي د نورو خلکو په وجه په خساره کې پښتنو دا معاهدې نه وې کړې چې تاسو به په تیلو باندې ګرانې بجلي پیدا کوئ او که هغه بجلي استعمالېږي او که نه استعمالېږي حکومت پاکستان به د هغې بجلی پیسې ورکوي پښتانه دغه معاهدو ذمهوار نه دي نو دا د کوم ځای انصاف دی نن سبا د یونټ مختلف ریټ دی 20 روپۍ حسابېږي 40 هم حسابېږي نو 40 نه سیوا هم حسابېږي اوس هم دلته وختي یو ملګری راغلی و د بجلی بلې ځان سره ګرځو پخوا چې به خلکو ته د طالبانو نه خط راغی نو ډېر پریشانه به ګرځېدل بعضې خلکو ته به خطونه راتلل که نه ډېر پریشانه به ګرځېدل اوس چې خلکو پسې د بجلی بل راشي نو مثال یې د هغې خط دی دا غریب هم دغه شانتې وختي ګرځېدل هر چا دغه حال دی اوس ما خبره دا کړې وه چې بلکل دی د بجلی کمپني زمونږ د دوه کمپنۍ دي ټیسکو او پیسکو دا مونږ ته حواله کوي مونږ بلکل دې ذمهوارۍ اخیستو ته تیار یو خو مونږ به کمپني هغه نه الو چې دې د دې کمپنو خساره ختمه کړي مونږ د دې د خسارې او د نقصان ذمهوار نه یو دغه نقصان به دې پوره کوي چې چا دا نقصان کړی دی او دویمه خبره ورسره دا کړو چې بیا مونږ ته صوبې ته کمپنۍ حواله کوي نو بیا یو خبره په غور واوري بیا به په دې صوبې کې د بجلی نرخ هغې
چې په کوم نرخ باندې د اوبو نه بجلي پیدا کېږي زما پښتانه به د یو یونټ حساب باندې هغه پیسې ورکوي. زما پښتانه ولې بیا د تیلو د بجلۍ ریټ ورکړي، د لایټ لاسز بل ورکړي، مختلف ټیکسونه ورکړي. زموږ د صوبې اوبه دي، دې صوبې د خدای د اوبو نعمت ورکړی او د ډېرو منصوبو نه اوسه پورې موږ محرومه ساتلي وو. دا د ډېر ژوندی مثال دی، ځکه چې هغه وخت ما دوه خبرې یقیني کړې وې. یو مې د مرکز سره د دې صوبې پوره حساب کتاب کړو، 125 ارب روپۍ چې ما واغېستې د بجلۍ په منافقه، 125. او ما بل یو کار وکړ، ځکه چې ما ته پته وه چې کرک، هنګو او هر جنوبي اضلاع کې به ګیس پیدا کېږي نور او پیدا دی تیل پیدا کېږي. ما ته پته وه چې سوات، مالکند، دیر، چترال، کوهستان، شانګله دې کې په اوبو بجلي پیدا کېږي او ډېرې نورې منصوبې به راځي. نو ما یو بله فیصله وکړه، ما چې په کومه علاقه کې دا بجلي پیدا کېږي او 100 روپۍ ګټي، اول به تیل 10 روپۍ مقامي علاقې ته ملاوېږي، دا د هغې برخه د هغې نه پس بل صوبې ته پیسې ملاوېږي. دا د اربونو روپۍ دي. نن د هغې اربونو روپو نه تاسو محرومه یې. نن د دې صوبې بقایا جات په قول د نگران حکومت د وزیر د بیان 1500 ارب روپو ته ورسېدل. 1500 ارب روپۍ تش د بجلۍ په مد کې بقایا جات دي چې کوم به مرکز دې صوبې ورکوي. ته راځې زما پښتنو سره د بجلۍ حساب کتاب کې، ته راځې په ملکند کې د ټیکسونو لګولو کوشش کې، د ټیکسونو حساب کتاب او د بجلۍ حساب کتاب به وروستو کوو، مخکې دې نه، خو اول چې درته کومې پیسې زما کېږي او د پښتنو کېږي، اول د هغې حساب کتاب راکړه، اول به دغه حساب کتاب کېږي. که دا جنګ مو وګټه که نه، دا ځکه ما تاسو ته وختي وویل چې مسله په دې نه کېږي، حل کېږي چې حیدر وزیر اعلی شي یا بل وزیر اعلی شي. مسله په دې حل کېږي چې پښتنو ته په خپلو وسایلو اختیار میلاو شي او بیا په کلاو مټ د هغه وسایلو په نتیجه کې د دې پښتنې خاورې خدمت وشي. دا پښتانه دا پښتنه خاوره د ترقۍ په لار روان شي. ځکه چې په نور پاکستان کې خو که تاسو وګورئ نو تش سازشي وینئ. تاسو د ملک کې سیاسي حالاتو ته وګورئ، دا څه حل شي؟ دا ملک کوم خوا لاړ؟ دا حالات څومره خراب شي؟ او په دې کې بیا دغه ټوله پاسه غلطۍ، یعنې د روس او د امریکې جنګ ته موږ وروبنګل. که ستاسو یاد شي زما په خیال هغه وخت غالبا په بلکم په دې علاقه کې یو ډېر لوی مرکز و، مانوسیر چې کوم دی زما په خیال د نواب صاحب په کلا کې وګورئ. بیا د هغې نه بس چې کله هغه حکومت ختم کړی شو افغانستان کې، نو طالبان جوړ راغلل. بیا د اسامه او د امریکې جګړه شروع شوه. موږ اول د روس او د امریکې په جنګ کې سر ورګل نه کړو، بیا د اسامه او د امریکې په جنګ کې ورغلو چې چاته یو شپه مخکې دوستان وې په سبا باندې د دشمنان وې. یو ځل نه، دوه ځله نه، درې ځله دا پردی جنګ موږ دې کور ته نه دی وړی، پردو موږ پسې زموږ دې کور ته دې جنګ راوړی او په هغه جنګ کې وینه زموږ توی شوه او بدنام هم پرې موږ شو. نو بیا زه تش دا یو تپوس کول غواړم، زه د فیض حمید نه دا تپوس کول غواړم او زه د 804 نه دا تپوس کول غواړم. زه دواړو نه دا تپوس کوم چې په څلورم ځل دا غلطي تاسو ولې کوله؟ دغه قوتونه تاسو یو ځل بیا دوی پسې ولې راوستل؟ دا په څه غرض او په څه نیت هم دلته آبادول؟ څه فایده وه په دې کې؟ څه خیر و په دې کې؟ فایده او خیر خو پکې نه و، تشه به یې خیري وه. دا نن چې هره ورځ تاسو څه وینئ دا هماغه بې خیري ده. دا که په باجوړ کې څه کېږي دا امت نه دي، دا که په مومندو کې کېږي که ډېر کې کېږي په ټوله پښتونخوا کې کېږي. سره تش د خپلې پارټۍ غم نه دی، ما سره د خپل قام غم دی. د خپلې پارټۍ غم را سره شته، خو د خپلې پارټۍ نه زیات را سره نور پارټو غم دی، ځکه چې ما ته خپل معلوم دي زما دا په هره سخته کې به میدان کې ولاړي، دا د میدان نه تښتېدو واله نه دي. ما سره د هغې غم دی چې په سخته کې میدان کې نه شي ودرېدی. ما سره خپله د خپلې پارټۍ غم نشته، ځکه په سخته کې زما دا بچي هم بار روزي او زه هم دومره بېخونده یم چې دا بچي یوازې پرېږدم، زه هم په سر په میدان کې بار روزم. ما سره غم د هغې بچو دی چې مشران یې په کمرو کې او په تیارو کې پټ ناست دي او پردي ماشومان یې بار میدان ته روغ. ما سره د خپلو غم نشته، زما دا نه د اف آی آر نه یېرېږي او نه د لیف نه یېرېږي او نه د انټي کرپشن نه یېرېږي. زما دی خو دلته د پښتونخوا په جشن کې د څومره شهیدانو جنازې پورته کړې
او نه زما د دې مشران د میدان نوښتېدل ولاړ په میدان کې ما سره غم د هغه دی چې کوم د سخت نه دي ما سره غم د هغه دی چې کوم بختله نه جنګيږي پردي بچي جنګي ما سره غم د هغه دی چې دا یو نه په نو تسمانه پاکي پری ما سره غم د هغه دی او غم را سره ځکه چې اوسم زما ډیر بچي زما ډیر کشران زما ډیر ځوانان اوسم لا په دغه چرو کې روک دي اوسم روانه بیلاري دي ما سره د هغه بچو غم دی هغه بچي چې کوم په دې جنګ کې لګیا دي استعمالېږي که دغه بچي نه د پښتني خاورې د جنګ لپاره استعمالېدې نو بیا هم څه خبره وه خو زما پښتانه بچي به د تخت اسلام آباد او تخت پنجاب د جنګ لپاره ولې استعمالېږي دا د کوم ځای انصاف دی او بیا دلته خدای موږ له منصفان هم ډېر ښه ښه راکړي موږ له خدای د دې نه مخکې یو ډېر ښه منصف راکړی بابا رحمت یې وتوی مالې خپل نوم یې شو ساکت د ساز موږ له خدای یو بل ډېر ښه منصف بیا راکړه ګود ټو سی یو خان صاحب هاو ار یو موږ له خدای بیا داسې منصف هم راکړه یو غریب سړي په عدالت کې دا تپوس چا ونه کړه چې غریبه خوارګزار شوې ټول عمر دې عدالتونو کې د دې خوړل انصاف ته ملاو نه شو دا هغه تپوس چا ونه یو سړی راغی د دې ملک له ټولو نه لوی منصف ورته وایي په خیر علي قربان په خیر علي په خیر علي او بیا د هغه فیصلې او بیا مخصوص کیسونه مخصوص ججانو سره ټول ججان قابل احترام دي زما لپاره خو ډېر په ادب او په احترام دا تپوس کول غواړم چې آیا د بندیال صاحب نه د اعجاز الاحسن صاحب نه او د جسټس مریم نه علاوه آیا نور قابل احترام ججان په سپریم کورټ کې نشته زه د عدالت حیثیت تسلیموم او د قانون په احترام کې به زما سر ټیټي د قانون په احترام کې خو تش دا تپوس کول غواړم چې آیا د قانون جوړولو اختیار د عدالت دی او که د قانون جوړولو اختیار د پارلمنت دی پارلمنت به قانون جوړوي عدالت به د هغه قانون مطابق خپل نظام کوي که جج صاحب دا وایي چې نه د قانون نظام به زه چلوم او قانون به زه جوړوم نو جج صاحب بیا دومره کړاو ته څه ضرورت دی د الیکشن بیا څه نه کوې دا دومره خواري څه نه کېږي دا دومره جنګ جګړې څه لپاره بیا خو راځئ خوا په خوا د سره اسمبلي ده د ورځې ډیوټي په عدالت کې کوئ او د شپې اسمبلۍ ته راځئ د شپې په خپل طبیعت مطابق قانون جوړوئ او سازئ او د هغه قانون مطابق خپلې فیصلې کوئ او زه یاده ووایم چې په دې کې مطلب یم چې موږ خو تیار یو چې څوک هم حساب کتاب کوي موږ تیار یو خو یو څو خبرې به راسره اول مني اول خو دا چې پیمانه به د ټولو لپاره یووي پیمانه به د ټولو لپاره یووي زه دې ته تیار یم چې زه حساب کتاب ورکړم چې زما د نیکه څومره جایداد او زما څومره جایداد خو چې چا دا فیصله کړې ده عام ماله د حساب کتاب راکوي چې د ده د نیکه څومره جایداد او نن د ده څومره حساب زه سیاستدان یم زموږ سیاستدانان خو اصل هر 15 کاله پس احتساب کېږي دې کام ته د ووټ په ذریعه څوک مخامخ کېږي سیاسي خلک مخامخ کېږي که نه که په دې ملک کې په حقیقت کې احتساب کوئ نو بیا به پیمانه د ټولو لپاره یووي بیا به بېشکه چې سیاستدان هم جواب ورکوي بیروکرټ به هم جواب ورکوي جج به هم جواب ورکوي جرنیل به هم جواب ورکوي چې څوک څوک دي ټول به جواب ورکوي او ټولو سره به په یو پیمانه حساب کتاب کېږي دا نشي کېدی چې ته به احتساب د دې لپاره استعمالوې چې سیاسي پارټۍ به پرې د خپلې طبیعت جوړې او د خپل طبیعت خلاف پارټۍ به پرې ته نوارې دا نشي کېدی چې په یو پاکستان کې په یو قانون کې به یو وړخته نیبزاده وي نیبزاده او یو به نیبزاده وي د دې نه مخکې موږ لیدلي دي نیبزاده هم موږ لیدلي دي چې هغې نه تپوس چا نه کوه او نیبزاده هم موږ لیدلي دي اوس البته یو امید شته زه نه غواړم چې زه د چیف جسټس صاحب په حواله داسې څه خبره وکړم چې زه هغه ازمایښت امتحان کې واچوم خو تمه لرم توقع لرم چې د انصاف په دغه لوی کور کې د انصاف په کرسۍ ناست خلکو که څه به یې بې انصافي کړي نو توقع د فایدیسا غوندې منصف ته کوم چې هغه به د هغې عدالت سره مطابق او بیا دا تپوس به وکړم چې ما او تاسو نه خو به دې تپوس وکړي خو د ده نه به څوک تپوس کوي هغه اوري او تاسو اورېدلی دی د دوو زنانو تر منځه د دوو زنانو تر منځه په ټلیفون خبره کېږي یو زنانه بل زنانه ته وایي چې عمران خان به څه کېږي بله زنانه ورته وایي چې خدای به خیر کړي زه به فلانکي سره خبره وکړم سلار به ولره وباسي نو ډېر په احترام ډېر په احترام ډېر
انصاف د نظام سره نشي کېدی دا کلوار دی ګورې د دې عدالت نه پس خو بیا کوم عدالت دی خو نور هغه پروردګار عدالت دی نو زه امید کوم چې څه ته په انګریزي کې کلیکټیو وزډم وایي چې د کلیکټیو وزډم په نتیجه کې زموږ د اعلی عدلیه به انشاءالله په دې نوي حالاتو کې کېني او موږ د هغې نه دا تقاضا نه کوو چې موږ سره مهرباني وکړي موږ ته دا تقاضا نه کوو چې د بل حق موږ له راکړي موږ ته دا تقاضا نه کوو چې زموږ لپاره به انصاف وکړي موږ ته دا تقاضا کوو چې په دې ملک کې څومره خلک اوسي ټولو ته په یو نظر وګوري او ټولو ته د یو قانون مطابق یو شان انصاف مشرانو او ملګرو دې وخت د پارټۍ فارم سازي تقریبا مکمل کېدو واله ده او زه امید لرم چې په جندول کې او په دیر کې به د فارم سازۍ دغه سلسله شروع وي یو خواست تاسو ته کوم دا فارم چې دی که نه دا تش د دې لپاره نه دی چې ګورې تش زه ډک کړم او تاسو یې ډک کړئ دا فارم د دې لپاره دی چې موږ به د پښتنو جرګه شو خپل منشور خپل سوچ خپل پیغام پښتنو له یوسو او دا فارم ورته کېږدو چې دا مې سوچ دی دا مې پیغام دی په دې جرګه نه راغلم راځه ما سره په دې قافلې کې روان شو راځه زما له لار ملګري شه راځه ما سره باچاخانې کې ملګري ځان سره شامل کې دا فارمونه به په نویو ملګرو به سړی ګورې له کار لپاره سړی البته زه راته یو خواست کولی شم یو درخواست درته کولی شم ما ته ډېر سپین ږیري مخامخ ناست دي د دې سپین ږیرو د رهنمایۍ او د دعا نه بغیر موږ نیمګړي یو ډېر زما د عمر کې چې زه په 50 ورولېدلی نو یو خواست راته کوم چې دې ځل به په دې تنظیمونو کې او په دې خدمت کې کوشش دا کوو چې ډېره موقع دې خپلو بچو دې خپلو ځوانانو له ورکړو راځئ چې دا ځوانان راځئ چې په هره علاقه دا پښتانه ظلمي منظم کړو دې پښتنو ظلمونه ذمهوارۍ ورکړو دا تازه دي دا ځوانان دي دې کې جذبه ده رهنمایي به مشران کوي دعا به ورته مشران کوي پوهه به دوی ورکوي خو حرکت او په میدان کې عمل راځئ چې دا زموږ ځوانانو کاوه زه ډېره شکریه ستاسو ادا کوم انشاءالله دیر ته جندول ته دا زما د دې مرحلې لومړنۍ دوره وه خو دیر چې کله حکم کوي حیدر به بیا د دیر په خدمت کې حاضرین ډېر